أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. وقال قائدنا الأعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم بلغوا عني ولو آية أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. हाज़रीन मुहतरम, फर्जंदान इस्लाम, खुसूसन अरबाब इल्म व दानिश, उलमाए किराम और दीगर रुफ़क़ाए कार, 24 जनवरी सन 2021 ईसवी मीलादी
منگا و تاسو پدی مسجد کی د ضلع مردان علاقہ گڑی کپورا د اللہ د دین په نسبت د اللہ د رضا په غرض د اللہ په توفیق اور امداد راجمع شویو د اللہ په کور کې اور زمن ستاسو مشر محترم مولانا صاحب ستعارفی خبری زمانہ مخ کی وکړي زپدی مامور چې ستاسو سره د الله د کتاب او د الله د حبیب صلی الله علیه وسلم د فراغین عالیه او طیبه او مقدسونا ساهمی ضروری د موقع مناسب خبرې وکم دا پروگرام سبا ضابطه په یو خاصه موقع باندې نه دی بلکہ زمانگا استاسو د ملاقات یو بہانه جوړه کړې شوې ده اور دا ملاقات د الله د رضا د پاره د یو لوی محبت او د مودت په وجه ده هغه محبت د الله د پاره ده تاسو کمنگا پیجنے یا منگا تاسو پیجنو نو زمان ستاسو پمانس کی او تڑون دے اغا تڑون دا اللہ دے دین او دا اللہ دے کتاب دے او دا سی خوب او مضبوط تڑون دے چے دیل اشلون نشتا د دې مثال نشته په دنیا کې د نورو رشتو د پاسه دا رشته ده هر تعلق هر رشته د دین بلاندې لاندې دا د دین او د کلمې او د قران رورولي او د مسلې او د عقیدې یوواله دا ډیر ناشنا دی دیوبل دیوینو تگی دیوبل نمخ کی اوبنس کی کنتم اعداء فالف بین قلوبکم دا ایلاف دا محبت دا مینا دا مودت اللہ چولے دے پا ذریعہ دے کتاب حبیب تم دا یادگیرنا کئی وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ لو انفقت ما فی الارض جميعا ما الفت بین قلوبهم ولكن الله الف بینهم سورہ انفال 3 نمبر آیت حبیب استاد دی جماعت او دی ډلې او دی مرګرو پمنس کی دا مینا محبت مودت الفت رافت دا پورې ما چولې له کتا د دنیا دا ټول مال او دولت خرج کړي تا په خپل مرګرو کې داسې مینا نشورا وست یوسرون علی انفسهم پزان تا سختا پزان تکلیف خپل حاجت نیمګړې خپل ضرورت هیر پیو بل دردیږي زیریږي خفقیږي زاریږي اور دا حق پرستو نشانی دا علامہ ابن جوزی رحمت اللہ علیہ سے عجیبہ خبر ہے یو عالمان دنیا پرست دی چی دا دین نم دا دنیا دا مفاداتو دا پارائی یو عالمان حق پرست دی چی دین دا اللہ دا رضا دا پارا اللہ دا خوشنودے دا پارا اور اللہ دا قرب دا حصول دا پارے راغستے
دی علماء تو علماء الاخرت وی. علامہ سیبوی ابن جوزی ددی علماء الاخرت ددی حق پرست عالمان بدری نخی ددی بدری علامی وی یو نخو یو علامه بدائی چی دی بردام تو کلی مسئلہ بیانی سرگندہ شہید اللہ انہو لا الہ الا ہو والملائکۃ واولو العلم. دا دا پرستو عالمانو صفت قرآن ذکر کئی مسئلہ دا لا الہ الا اللہ پا منشا دا اللہ با بیانی خپلی چالاکیانی استازیانی او خپلی مشروطیانی نکی خالق پروا نشتا دا مخلوق دا رضا کولو کوشش دی. مسئلہ داسی بیانی کی چی خلق خوشحالشی مقتدیان مریدان شاگردان ورکران اللہ دا خفگان خود پروا نشتا دا حق پرس نوی دا دنیا پرس دی دا باطل پرس دی. حق پرس علماء الاخرہ دا خلق دی چی دی با مسئلہ صفا سترہ بیانی. اور حضرت زمان شیخ سے محترم نم واغست زمان شیخ دوی صاحبوی مسئلہ گرما لہجہ خنرما لہجہ کی نہایت نرمی اخلاق اوہو انکا لعلا خلق عظیم. موسیٰ علیہ السلام چلیگا حارون علیہ السلام چلیگا فرعون تا قولا لہو قولا لینا دی دا مانا ندا چی داغا دا خوخی خبری کوا چی پس فرعون خوشحالی گی آغا مسئلی کوا نا خوخب زمائی مسئلہ بحق دا لا الہ الا اللہ وی لیکن قولا لہو قولا لینا پستا نرما خواگا دا اخلاقو دا اعلی مرتبی لہجہ دیر شائستگے سر اللہ دین تا خلق رو بلے. اور بیا حضرت ہوئی چی دے شیخ سے بنداز دے داسی چرتکی دیشی کیا پدی اور کیا پدی کا شوربہ چرتا آغا جبال العلم چرتا دا حقیران فقیران زماوندی گناہگاران خو خلق دا سیوی نندلتا موقع دا خبر یوزل مخ کی ما کڑے ہوا. حضرت شیخ حیات ہو اور پیخور کی 400 روڈ باندی ختم بخاری پہ یو مدرسہ کی وازمہ بیانو حضرت براتو وغیب ختم کا زمان دا بیان پا دوران کی چی شیخ رحمت اللہ علیہ راگے نما بیان بس کا حیارات لا ادبو او دا غی روبو ما تیوی بیان دیولی زر بس کا ما استاسو مخ کی حیارات لا ایمال خستا بیان دیر خوند راکا چی دا گاڑی نا کشم گیٹ سارا 100 منٹا ولاړو ما دن نراتلم ماوی چیزی واورم مالا دیر مزا راکڑا او دسی خکاری دلک زما کے سرچی لگی دی ما موقع مندل دا خبر مالا خر نلگی دا خلقو بداویلا لکننو مولانا سیبوموی دا مالا خر نلگی دا ماوی حضرت دا خلق دا سیوی او زپی خپکی گم زمالا دا خبر خوخا ندا خلق دا سیوی چی تد شیخ سے پیخی کے نقل کے وی خاندل راتا ماتوی وی ماتم خلق دا سیوی چی دیستا نقل کئی خزور تسویم خبری میں تاسو سوائی وی زور تویم چی دا نقل نکی دا زان لا اصل دے دا غی اعلی ظرفی وا چی زمان گوندی
کمزور او کمتر خلقو د پاره داغي دومره حسن زن او دومره د اخلاق او دومره د حوصله خبري اے دی یو ټکی مال دومره حوصله راکا اوس که څوک وي زما پروا نه اوس که څوک سوي خو دومره دا زه نقل نکوم خو دومره دا چې زه په خپل ژوند کې د شیخ د ویسا رحمت الله علیه نه متاثر یم هر انسان کې انفعالي مادي چانه اثر اخلي چانه متاثر ای زه د شیخ نه ډیر متاثر یم داغه د اخلاقو نه داغه د علم نه داغه د ورع او د تقوا نه داغه د للهیت نه او داغه د اعلی صفاتو ډیر متاثر خو بهرحال دا خود مولانا صاحب د خبري وضاحت داسې ناشنا اخلاق الله زموږ استادانو له ورکړیو چې چری چری سپکه خبره چری د اخلاقو نه ګیره هوا خبره نه په بیان کې نه په درس کې نه په غصه کې نه په عام حالاتو کې د دې آیت ترجمه به کولا عبس وتولى ان جاءه الاعمى دمر تکلفات به کول چې چرته داسي خبره د خلینا داسي لفظونه اوزي چې د الله د حبيب شایان شان عبسا معنا صدا وتولى معنا صدا لیکن هغه معنا او ترجمه به نه کوله چې کما لفظي دا بلکې تکلف دا حدیث به وي جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم ركب على الحمار دا حدیث به شیخ وي د الله حبیب راغه صحابي وي ركب على الحمار په حمار سور راغه حمار پیجنه او زی ترجمه زکه نکوم چې زما شیخ نه دا کړي خو هغه څنګه ترجمه وکوله وی رکیب علی الحمار دا هغه زمانی په یو خسور له سور راغی ته سوچو کیا دا هغه زمانی اوس خدا عیب دی کنه اوس خدا بد ګڼل کیږي اوس خلک دا سپک ګڼي چې فلانه په حمار سور لیکن هغه زمانہ کې دا عیب نو د آداب او لحاظ او د اخلاق او اعلی معیار چې د حمار ترجمه په پښتو کې نه کوي بلکې هغه د بی ادبی د شایبی تردید او صفائی کوي د هغه زمانی په یو خسور له سور راغي هغه وخت کې دا خسور لی واپس د دې وخت دا د عیب سور لی دا خلق بدګ نو د حق پرستو عالمانو یو نه خدا ده چې د دې په مسله کې خپل خوخي نه خپل مرضی او چالاکی نه لیکن لهجه اخلاق او هو پردی خپل کې خپل مپردی کوي ادعو الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه وجادلهم بالتي هي احسن د الله لار د الله کتاب د الله خو خدا بن پرې ده حق مساله بعضی خلقو د حکمت په نوم باندې منافقت کتمان حق او مداهنت شروع او بعضی خلقو د توحید بیان په طریقه د توهین وکړه نوم د توحید اخلی توهین کوي توهین او توحید کی فرق دی مساله خګرما لهجه خنرما دا د شیخ الفاظ دویمه نه خد حق پرستو عالمانو لا يخافون لومة لائم د حق پرستو عالمانو په ځړه کې د الله یری انما يخشى الله من عباده العلماء دا د چانه نه یریږي څوک بسوي پروا نشته پروا زکه پروا کوم د خپل الله کوم زکه خوشالوم نو خپل الله به خوشالو زما تاسو سره سکار دی او چې تاسو خوشاله شئ سګټا دا که خفه شئ ستاوان دی فلیت بینی و بینک عامرو
فلیت بینی و بینک عامر و بینی و بین العالمین خراب. اے زما اللہ زما استا پمنس کی دی روغوی طول دنیا سرا که زما روانشینو پروانکوما. فلیتک تحلو والانام مریرت ولیتک ترضا والانام غضاب. اے زما اللہ چی ترا تخوگی دا طول دنیا دی تراخشی اور چی ترانا رضائی دا طول دی نارازی زما پروانشتا ما دا گٹی سودا کڑی دا. زکا چی زد اللہ ایما نو زما ہر عمل ہر درس ہر بیان ہر کوشش با یوازی دا اللہ دا پارئی. کله یو تکلیف راشی مصیبت راشی نو داویلی کیگی انا للہ و انا الیہ راجعون. من دا اللہ یو ند بل چایو اور من با اللہ تو واپس کیگو. کلچ ساہرین ایمان راوڑو فرعون وی مڑکومم و سلیم و خیجو ماغی ورطوی اس پروانشتا انا الى ربنا منقلبون. من خدا اللہ یو اللہ لب ورزو بیا غیر اللہ سرس سروکار لرو. زمان دا دی خبری سرس کار دے چی سو خوشحالی گی سو خپکی گی سو خپلی گی سو پردے کی گی سوک مرستہ کئی نو سوک مخالفت کئی سوک صفت کئی نو سوک مزمت کئی. آغا زمن دو استازان استاز دے رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ تعالی علیہ خپل پیر و مرشد امداد اللہ مہاجر مکی تا خط لیکی اور اپماد اللہ دری احسانات و دری نعمات خصوصی وشولا. یودا چی زمان نظر اللہ طرف تا زمان نظر مخلوق نا اللہ طرف تا شا زمان دا چا سرس پروانشتا کسوک می صفت کئی نزپی خوشحالی گمنا کسوک می بدوئی نزپی خپکی گمنا. کوشش می دادے چی دا اللہ پدر کی خشما و بد نشما. دویم عبادات طاعت دا اللہ دا قانون پابندی او دا اللہ دا حبیب دا شریعت تابداری راتا آسان شوا. خلق تگرانوی ما تا آسان دا دام زما دا اللہ دا طرف نا مہربانی دا. من یرید اللہ ان یہدیہ یشرح صدرہ للاسلام. اللہ ما تا دا آسان کا اور درے میں احسان داو سوچ اللہ مالخ کلی مرگری راک حسین علی مولانا الیاس اشرف علی تھانوی انور شاہ کشمیری حسین احمد مدنی. اوہو کتنے بڑے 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 لوگ اللہ زما شاگردان کر دا دری احساننا دا اللہ خاص. چلو آؤ دا حق پرستو یو نخداوا چی دا دی مسئلہ با سرگن دی دا چانا یرت رخا دا چا لحاظ دا چانا لالچ و تمانا اللہ سرکار دا اللہ دا او دا چا پا ملامت کولو ملامت سوک دیوی پنچ پیریان دی سوک دیوی لس پیریان دی سوک دیوی وحابیان دی سوک دیوی دیوبندیان دی سوک دیوی متشددین دی سختی کئی دا کئی آغا کئی دے سر زمن کار نشتا زمنگا دخپل اللہ و خپل مالک سر معاملہ اور گورے دا دین دا خدماتو دا شعبجاتو روح للہیت دے.
خدا ډیر تفصیل طلب عنوان دے دی طرف تا نظم که زما توجه الله پلا نشی زبطال توجه الله پلا سنگ پیدا کو کی دیشی زد الله در رضا متلاشی نیما تا تا دا اللہ دا رضا دا حاصلولو ترغیب بسنگ در کو زما زړه صفا نه دی ستا زړه د صفای کار به الله زمانه ولیږي اول خو ځان دی بیا وروستو جهان دی ځان جهان دواړو نه مخکې د الله قرآن چې زما نیت کروي زما د الله سره ربط اور قرب د حصول محنت وی بیا به تعالی دعوت در کو او اللہ کے بندو اللہ کے بندے بن جاؤ بیا زما خبره کی با اثر وی پدی با نتیجے مرتب کی نو ایچا نظر ما چوئے یو اللہ لا یخافون لومت لائم منگ دا چا دا خبرو پروانہ دا کڑی زمانگ دا مشرانو دا تاریخ منگ اللہ د خپلی یری په دولت مالا مال کړو خشیت الہی الله نه یریږو والله قرآن مخې تکیدو په دې خوشحالیږو چې خلک مرګري شي خلافونه کی په دې خوشحالیږو انسانان خو که د خلکو د خوشحالولو کوشش کو الله خفه کیږي دا نشي کېدی دې ته تن نشوی ښودی په دې یریږو اور دریم صفت دا حق پرستو علماء الاخرت الذین هم یوادون فیما بینهم گورا حق پرست عالمان آخرت تا نظر لرون کی اور دا آخرت فکر کون کی عالمان دا غدی چی دا دی پخپل میانس کی مینا محبت مشر دا کشر سر محبت کی کشر دا مشر قدر کی اوس د دې په وخت کې زما څه کار دی چې زه بیان نه کوم دا مشران دي خو دوی دا غواړي چې راشي بیان وکړي دا په کشر شفقت او محبت حسن ظن دی اعلی ظرفي ده بیا کشر لم دا لازمی او ضروری ده چې د مشر د مشرت خیال وساتي اور د عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما اثر ده تقریر نکوم ننخوا اصول بیان دکه څه خاصه موقع نه ده چې په خاص عنوان شروع شي ټول خپل ملګري د درس او د جماعت او د نظریې د عقیدې راځي چې اصلحوا ذات بینکم په خپل میاس کې اصلاح او د اصلاح خبرې وکړو ابن عمر فرمای حلیت الاولیاء کې دا اثر ذکر دی ابن عمر فرمای دری صفتونه چې د دین په لاره کې د دین په لاره کې د الله په لاره کې د عالمانو د طالبانو د دین د خادمانو دری صفتونه پیدا شي او نصیب شي دا به په هر ډګر کامیابی ناکام بنشي یو چې مشر سره حسد نه کوي الله چاله اوچته درجه ورکړې ده د خود الله فیصله ده ته پې خفګان مه کوه حسد مه کوه تو بدنیتی مکو حسد بدنیتی د الله مشر کړی دی دل الله یو مقام ور کړی دی دل الله یو درجه ور کړی ده بس هغه درجه او معنا دا د الله فیصله او معنا تاغه سره حسد مکو دا هغه نه د عزت او د درجې د اغستو کوشش مکو او د دې حاسد او د بدنیت مثال داسي چې د ځان د فائدې سوچ نه خو د بل د نقصان سوچ مثال د ماشوم چې بل ماشوم اوخي نو دې پچو وشي جاړي خو چې هغه کم ماشوم وهلې دی هغه لدی او سپېړه ورکړه نو دې غلی شي دا هغه په سپېړه خو دته سم ملاو نشو د تکلیف او کم نشه خو دې په دې خوشاله شو او جړای بس کړه چې هغه ته ما خپل نتیجه او سزا ملاو شي حاسد هم داسې دی چې دې د خپلې ګټې پروا نه کوي خو د بل د تاوان ښه کوشش کوي مشر سره حسد مه کوه چل الله عزت قدر ورکړي د سره حسد مه کوه دویم کشر ته
سپک مگورا. ابن عمر وی کشرتا سپک مگورا. تب دی تا گوری چی دا خو کشر دے، دا خو طالب دے، دا خو اڑو کے مولا دے، دا خو کمزور دے، دا خو عاجز دے. اللہ پا در کی بداغت دومر لوی درجی چی تا تداغی اندازم نشی کی دے. و دا زدر تا یقیناً وید کل کل داسی چی بخاری تناس شیخ الحدیث با اغا درجہ پا درد اللہ کی نلری کم چی معشومانو تا الف با تا خودلو والا قاری سب لری. دا خو زماستا سوچ دے چی دا لوی مولا دے، دا وڑو کے طالب دے، اللہ دا در نس خبری کل زما پا نظر کی او معمولی کمزور سڑے پا در دا اللہ کی بستر الوڑا درجہ لری. نو کشر تا بس پک نا گورے. دا درنا مسئلہ دا، دا درنا عقیدہ دا، دا دی رشتی درناوے بمانی او سمرچ موحدین مرگری دی دا قرآن پر رشتہ مرگری شوی مسلمانان دی اریو تب زان زان لدی عزت او درناوی نظر ور چاہتا بس پک نا گورے کامیاب دے. کل تا خپل کا شرط سپکو قتل نو بیا ستاس پکاوے ہم عن قریب دے. ولی والحرمات قصاص. اور دریم صفت دین دے دنیا دا پارا بنے استعمالی. حق پرست سوک دی قرآن ووٹ نوٹ لا دین زندہ باد زندہ باد لد دین نم ناخر. دا دری صفتون چاکے پیدا شول کامیاب بھی. او دا جماعت اشاعت التوحید و سنہ ورکران نند پارا دا کافی دا کچرت زمن زلط گوزش مشرانو سر حسدنا کشرانو تسپک نظرنا دین دا دنیا دا پارنا قرآن دا دنیا دا پارنا. کمو قرآن رالو دا دین خدمت کو دا اللہ عبادت کو صرف او صرف یو اللہ لا. دی آیت کے ہم دری حکمونا کئی کامیاب دا پارا دا کر ایمان دا پارا. یو زمن ضرورت دے، یو زمن مقصد دے. دا دنیا مال و متا زمن ضرورت دے. دی ضرورتونو تا نظر دا مقصد مکوئے. ہاں پا دی ضروریاتو کی دا دنیا پا معاملاتو کی دا اللہ دا قانون پابندی کوئے. یسألونک عن الانفال قل الانفال للہ والرسول. حبیب داستا رفقا داستا مرگری ستا صحابہ ستانا دا غنائمو پبارک استفسار کئی تپوس کئی. بس لن لن جواب ورکا دی خبرو پسی مقصد پہ حیثیت غرض پہ حیثیت مکے گئے. دا خو ضرورت دے، دا خود دنیا مال دے. لنڈ وورے چی قل الانفال للہ والرسول. غنائمو دا تقسیم اختیار اللہ لاؤ دا اللہ رسول لدے. کلچ پتاسو دا دنیا معاملات راشی، دا دنیا واقعات راشی، خبر راشی. پدی معاملاتو دنیاویو کی دا اللہ دا قانون پابندی کوئے، دا اللہ بندگی کوئے، دا بندگے حق با ادا کوئے. للہ وللرسول والرسول. ہاستاسو دا پارا اہم مقصد دادے فاتقوا اللہ وَأَصْلِحُوا ذَاتَ بَيْنِكُمْ وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ. فَاتَّقُوا اللَّهَ اللہ نو یری گئے، اللہ نو یری گئے دا مناہیاتنا. اللہ دا اللہ دا پیغمبر دا خلاف نزانو ساتے. دنیا پسی منڈی موا ہے،
अल्लाह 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 पदर की द पीछे द पार तैयार हो के फत्तकुल्लाह और द तक़वा द उसूल जरिया हुदल लिल मुत्तकीन कुरान करीम दे फत्तकुल्लाह हक द अल्लाह यवाजी अल्लाह ला ना भई बल चाला फत्तकुल्लाह अल्लाह दामरो नहीं पाबंदी पासदारी ताबेदारी फत्तकुल्लाह चरता फैसला दा अल्लाह दा अलका सरे तस्लीम खमशा चरता द रसूलुल्लाह तरीका दान वलता चू चरा मकवा अलता सरख का तकवा औ दजी जनाब नारा कवा फत्तकुल्लाह हक द अल्लाह दे ची यौ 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 यवाजी दियो अल्लाह बंदगी बके दियो अल्लाह इबादत बके नुदबल चाद ताजीम पनुम बांदी द औलियाओ द इज्जत पनुम बांदी द पीरानो द मोहब्बत पनुम बांदी दागी दरगाहुनु ता दागी खपोत सिजदी मकवे हो जिसमें इबादत का धोखा मखलूक की वो ताजीम न कर हो जिसमें इबादत का धोखा मखलूक की वो ताजीम न कर जो खास खुदा का हिस्सा है बंदों में उसे तकसीम न कर कम चिदियो अल्लाह हक दे फत्तकुल्लाह अल्लाह अल्लाह द हक पी जंगलों का अल्लाह हक द अल्लाह पाबंदी गानों की मवेशा हदीस के रादी हदीस कुदसी दे नबी अलैहि सलाम फरमाई जमा अल्लाह वही शतमनी आबदी जमा बंदा माता कंजल कई जमाना नेरीगी कंजल कई हक न दे बई चिदा बंदा जमा खुरी जमा स्की जमा पजवन जमा पजमका जवन कई माँ पैदा करे दे जमा द नेमतुनु लांदी दे बियाहुम शतमनी दे माता कंजल कई और कज़बनी दे जमा तकजीब कई सहाबे किराम परेशान अशवल और इस्तिफसार कई वजाहत तलब कई तपूस के अल्लाह हबीब दासी कम बदबख्ता दासी कम नामुरादा दासी कम शकी बंद बई च अल्लाह तब कंजलू की और द अल्लाह तकजीब बकई रसूलुल्लाह फरमाए अल्लाह फरमाई कलच बंदवी इत्तखज़ल्लाहु वलदा कलच बंदवी दा औलिया दा अल्लाह नाइबान दी दा बनातुल्लाह दी मलाइका दा नियाज़ुली दा अल्लाह दी जमन दा पीरानो बजरगान दा अल्लाह नाइबान मनला और दे इत्तिखाजुल वलद अकीदा लरल दा अल्लाह तकंजल कवल दी फत्तकुल्लाह वे जालिमानु मा क़दरुल्लाह हक़्क़ क़द्रिही इन्नल्लाह लक़वियुन अज़ीज़ अल्लाह द क़दर हक़ अदा के वे इलाहुल आलमीन रब्बुल आलमीन तकंजली मकवे दा मोए चौलिया दा अल्लाह नियाज़ुली नियाज़ बिंदी औलिया दा अल्लाह नाइबान दी दासी मोए चिदा दवाक खावंदान दी दा अल्लामुल गुयूब दी दा हर्ज़े मौजूद दी दा मुख्तार कुल दी दा द बरकतुनु जिम्मेवार दी दा बीड़ा पूरी बासलू वाला दी दा बची वरकूलू वाला दी ना बई ना दा बीमारे खकूलू वाला दी ना ना दासी मोया चिदा हाजत पूरा कूलू वाला हाजत रवाहान दी नदा खो हाजत मंदी दासी मोया चिदा मुश्किल कुशाहान दी
دی خو پخپلا مشکل کی مبتلا دی نو سنگا مشکل کشا دی فاتقوا اللہ اصل خبرہ مقصدی خبرہ ضروری خبرہ او زما د شیخ خبرہ کجیرا خبرہ دادا چی اللہ لو یری گئے حق دا اللہ یوازی اللہ لو مانے عبادت یو اللہ لو کہ الہی یو اللہ مانے فاتقوا اللہ اے موحدین د توحید من ان کو د لا الہ الا اللہ وین کو پدی کلمہ فخر کون کو پدی دا اللہ نجون مرگ غختن کو وَأَصْلِحُوا ذَاتَ بَيْنِكُمْ ستاسو اللہ یو ستاسو حاجت روائی یو ستاسو مشکل کشائی یو ستاسو کارسازی یو ستاسو دپارا مختار کلی یو ستاسو معبود یو ستاسو قرآن یو ستاسو پیغمبری یو ستاسو عقیدہ و نظریہ یو ادا نخپل میانس کی ولی نیو کی گئے اصلیحو ذات بینی کور کی کورا کی ولی جوڑا ہوئے اللہ نو یرے گئے پخپل میانس کی اصلاح کے یو شے کززشم او تتشی نبزشم نبتشی پوئی گئے نا وقت خو نہ دیکھن کسزشم او تتشی نبزشم نبتشی کسزشم او ستشی هم بزشم هم بتشی تپی پوشوی دا انانیت دا عجب طولی مسئلی دا دینا طولو مسائلو بنیادو گورا زا او زما چرتا چی جگڑی دی چرتا چی انتشار دے چرتا چی فساد دے بنیادو گورا زا او زما دا دو ٹکی پراتے دی دا ہر فساد دا ہر مسئلی پا بنیاد کی دا دی دو ٹکو کردار دے زا و زما بل نمنو دا بل حق نمن زان را تخکار نابین اصلیحو ذات بینکم حدیث کے رازی ترمیزی شریف کی دا روایت دے نبی علیہ السلام صحابہ توی الا اخبرکم بی افضل من درجت الصیام والصلاة والصدقہ تاسو ته یو داسې ښکلی عمل ونښیم چې هغه د درجې په اعتبار د روجې نه هم ښه دی هغه د مونځ نه هم ښه عمل دی هغه د صدقې نه هم ښه عمل دی بیا د علماء حدیث خپل بحثونه دي چې د کم مونځ نه کمې روجې نه کمې صدقې نه دا عمل غوره دی هغه ځان له بحثونه دي خو د حدیث ترجمه دا ده چې آیا داسې عمل درته ونښیم چې هغه د روجې مونځ او صدقې نه غوره عمل دی صحابو عرض کو بلا دا اللہ حبیب راتے ہوا ہے نبی علیہ السلام فرمائے اصلاح ذات البین خپل میانس کی اتفاق اتحاد روغا جوڑا دی یو بل قدر و عزت پہ یو بل دردیدل زیریدل دی ایثار صفت اصلاح ذات البین دا دا روجی نموچت عمل دے دا دا منز نموچت عمل دے دا دا صدقی نموچت عمل وَأَصْلِحُوا ذَاتَ بَيْنِكُمْ حاجی اللہ نا چی سوک یریگی دن زان ایریگی زان ایریگی اللہ دا پارا چی کما رشتہ دا بیا آغیا دیگی نو اصلاح جوڑیگی فاتقوا اللہ نتیجہ بے دائی چی اصلحوا ذات بینکم دا اصلاح پسرازی اطیعوا اللہ والرسول اطیعوا اللہ ورسولہ اللہ دا اللہ دا رسول تابداریو کہے اصلاح خوبالا رازی اتفاق خوبالا رازی چی دا طول قانون قرآن و سنتوی جماعت دا تاسیس پا قوانین خمسوں کی سورہ آل عمران کی دویم قانون دا تمام اراکین جماعت بقانون دا اللہ قرآن بئی دا نبی علیہ السلام فرمان بئی اطیعوا اللہ ورسولہ
الله د الله د رسول تابعداریو کینو روغ رالا جوړ رالا خبر روغ شوا او صحیح شوا ولی که زما خپل خیال وی ستا خپل خیال وی زما خپل مشر وی نو ستا بخپل مشر وی زما بخپل کلیوی داغی بخپل رواج وی ستا بخپل کلیوی داغی بخپل رسم وی پدی خپلو مشرانو پدی خپلو رواجونو پدی خپلو خیالونو منگ نیو کیگو دا هر چا چی خپل خپل دی دا خپل خپل چی دی پدی نیو کیگو چی دا طولو یو خپلیگی آغا جناب محمد رسول اللہ دے چی زما دے نستا دے اغد اللہ قرآن دے چی زمام دے نستا ہم دے زوت پدی یو کیگو خلقوی دی خلقو جگڑی جوڑی کڑی اختلافات جوڑ کڑلا ہر زی انتشار جوڑ کا ولی چی دی دا سنت دعوت ورکی دی دا قرآن در سنکی نا دا خبر دا بے انصاف دا خبر دا بے انصاف دا اصل خبر دا چیز من جماعت اشاعت التوحید و سنہ دے اتفاق نسخہ دنیا توڑاندی کڑی دا اتفاق پا کاکا نرازی پا لالا نرازی پا بابا نرازی او پا ماما نرازی زکر دا ہر چا خپل خپل کاکا و بابا و لالا و ماما دے خپل خپل رواجونا رسون دی خپل خپل خیالونا و سوچون دی اتفاق برازی چی دا ہر چا خپل خپل ندے بلکی دا طولو یو خپل دے چی آغا دا اللہ قرآن دے آغا نبی آخر الزمان دے اللہ دا طولو یو اللہ دا طولو یو قرآن دا طولو یو رسول اللہ دا طولو نبیا پدی با اتفاق رازی دا اختلاف بدتیانو جوڑ کھڑے دے یو طریقے تا خوئی بل طریقے تا دین وی بل طریقے تا عبادت وی منوایو دا خپلی خوخی پری دے رازے چی دا محمد الرسول اللہ تابدار شو دا خوخا دا اللہ دا دقی خوخا دا اللہ دا سنت ہے پھول بدعات ہیں کانٹے ہم پھولوں کو کانٹوں سے جدا کرتے رہیں گے زمو خدا میں شن دے مو خود اتفاق دعوت راوڑے دے مو خود اتفاق مسئلہ کڑے دا مو خود اختلافات ختم والغوارو مو خود یو موٹے مسلمان لی دل غوارو اطیعوا اللہ ورسولہ ان کنتم مؤمنین مخی صفات دا مومنانو اور بیا سند دا غید ایمان اولائک هم المؤمنون حقا سنچ ویل شول سحر نوتیم سفر میم کڑے لے او تاسم دیر انتظار او دیر وقت ما تناس توکڑا زہ حقیر فقیر دا دی حقدار نو اس کا موقع واو لگ وقت وسیوے او زما همتم وے نو ما دا آیتون خوان در طویلے خود چلو بیا کا دا اللہ فیصلہ وا خود دم ریاد ساتے چی دا درے صفتونا دا ایمان گرنٹی دا فاتقوا اللہ واسلحوا ذات بینکم واتیوا اللہ ورسولہ دا دا ایمان گرنٹی دا او درے صفتونا دا کامیابے گرنٹی دا مشر سر حسد مکوا کشر تسپک نظر مکوا دنیا دا پار دین و قرآن میں استعمالوا کامیاب بوی ابن عمر گرنٹی در کئی پوئے گئے پا دی خبر آباد رازے چی دا توحید و سنت دا اشاعت دا پار یوش کفر دا خپل کفر دا پار اہل کفر یوزے شوی دی اے حق پرستے موحدین مالا دیر افسوس رازی دا جماعت دا پیغمبرانو جماعت ندے چی دا دی اراکین با معصوم عن الخطائی خدا دا موحدین جماعت دے چاکی با کمی ڈیروی چاکی با لگوی زد طولو نزیاد کمزور تاسو با زمان خی دیر خود یو بل دا کمزورون صرف نظر او دا یو بل پخیگڑو پخو صفتونو نظر دا جماعت دا مضبوطی آزامن دے
کیږي با خامخا به کیږي، کوتاهي به کیږي، غلطي به کیږي، خو د خپل او د پردي فرق دا دی چې خلک د خپلو غلطي برداشت کوي، کوتاهي برداشت کوي، د خپلوالۍ د رشتې دا حق وي چې نه برداشت کیږي نو د پردو نه برداشت کیږي. مو خو خپل یو، تو خو زما ځان یې، زما ځیګر یې. خیر دی که ته یو کوتاهي وکړې که الله دې کوتاه مه که، خو خیر دی که تا ما سره څه زیاتې وکړو، زه به یې برداشت کوم د دې قرآن د تقدس دپاره. خیر دی دومره حوصله خو په کار ده که ولې بې حوصلې شو. اور دا یو بله خبره درته کوم، بیا داسې درته کوم چې څنګه زما شیخ به کوله، دا ډېره قیمتي خبره ده، جیب کې سنباله که، دا جیب د قمیص نه ګورې، جیب د زړه، داسې به د زړه په جیب کې سنباله که، د زړه په جیب کې سنباله که. د امام الانبیاء د سیرت مطالعو کې علما ناست دي، ما د سیرت متعدد کتابونه کتلي، د الله د حبیب په صفات طیبو کې، په اخلاق عالیو کې ډیر بے شمیره صفتونه دي ناشنا ناشنا، لیکن ما دوه ټکي چرته د یو کتاب په یو پاڼه نه دي لیدلي. خپلو لیکلي دي که پردو لیکلي دي، د سیرت کتابونه کافرانو هم لیکلي دي، انګریزانو هم لیکلي دي، خپلو لیکلي دي که پردو لیکلي دي. د محمد رسول الله په سیرت کې دوه ټکي نه ملاویږي، یو بزدلی او دویم اشتعال. مسله بیانې په نرتوب، دا مسله د نرانو ده، مقتدیان به خفه شي، شاګردان به خفه شي، مریدان به خفه شي، ورکران به خفه شي. دا د بزدله خلکو خبرې دي. د امام الانبیاء وارث، د امام الانبیاء په نهج به د الله د دین خدمت کوي، او د الله د حبیب د سیرت په ایس یو ګوشه کې ما ته څوک بزدلي ټکی نشي خولی. دا یو ټکی ما ډېر وکته، چا به لیکلي، چا به ویلي، نه نه خپلو پردو هېچا دا نه دي لیکلي، بلکې خبره د شجاعت ده، د دلیرۍ ده، د بهادرۍ ده. هو د قوم بوتان چې ماتیږي په خپلو لاسونو یې ماتوي. جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل کان زهوقا. دنیا ولاړه ده، یکلم الواحد قوما عطاشا علی دمه. داسې قوم سره مخاطب دی چې هغه قوم د ده د وینو تږی دی، پروا نشته، بزدلي نشته. اے نرانو، دا د نرانو مسله په نرتوب. قرآن کریم د نرانو تذکره کوي. صاحب یاسین په کم ټکو یادی؟ جاء من اقصى المدینه رجل ولی اللہ تے نوم نو یاد. مفسرین لیکل حبیب نوم و حبیب نجار، اللہ تا نو معلوم. رجلن ولی وی، رجلن ولی وی اے پا سڑو کی یو سڑے ہو، خوڑیر لوی سڑے ہو، نر سڑے پا نرتوب قوم تا ولار دے، دا انبیاء مرستے کڑے دا، دا نرانو کار دے. زکا قرآن ستائلے پا رجولیت دے، جاء من اقصى المدینة رجل، دا نرانو لارا دا. بلم یادی دا موسیٰ علیہ السلام مرگرے، وقال رجل مؤمن اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ. ولی دا دنوم اللہ تنو معلوم سا، واللہ صفت پر رجولیت خی، دنیا تا خی، دنیا تا خی. اے پا سڑو کی دا سڑے ہو، خواہ پا سڑو کی دا سڑے ہو چې فرعون ته ودرېږي په مرسته د موسی علیه السلام، د مر خولې ته ولاړ. دا سړی دی، دا نر دی، دا غیرتي دی. د امام الانبیاء په سیرت کې بزدلي نشته، دا د نرانو مسله ده. چا دا مسله منلې ده د توحید او د سنت، بزدلي د زړه نه وباسئ، د مخلوق یره د زړه نه وباسئ. دا بدعتیان عاجزان ټول عمر مقتدیان خوشحالي، خو چې په محله او په کلي کې څومره بې عزته بدعتي مولایي، داسې به څوک چوړه چمار بې عزتي هم نه کوي. تا لیدلی؟ څه ما لیدلی دي، ما د هغې عزت لیدلی. اوهو
دا شاگردان او دا مقتدیان او دا مریدان ورپسې کمی ملنډ لیکي. بزدلی مکوئ، مسئلہ غنیغه په نرتوب بیانوئ. دویم د الله د حبیب په سیرت کې اشتعال نشتا. اشتعال زمون مرګرو کې الحمدلله بزدلی نشتا، خو کله کله اشتعال راشي. په جذباتو کې خطا فیصله او خطا خبرې وکي، هغه مسلې جوړي. په جذباتو کې مشتعل شي، گٹی راوریگی رسول اللہ مشتعل کیگی نا. مرگری ٹکڑی ٹکڑی پا میدانونو کی پراتری رسول اللہ مشتعل کیگی نا. او سسن دی کڑی دا مکی خلقو پاتم کال دا ہجرت رسول اللہ روان دے صلی اللہ علیہ وسلم. او پا سورلے ناس دے پا اوخا تور پٹکے پا سر دے چې مکه را نزدیکیږي، نبی علیہ السلام سر مبارک داسې رو رو ښکته کیږي ښکته کیږي ښکته کیږي. دومره د عجز په طریقه صحابه مخکې دي، رسول الله رستو دی صلی الله علیه وسلم. او چې د مکی مکرمې سرحدات دي، د نبی علیہ السلام سر مبارک د اوښي د کوهان سره لګېدلی، دومره عاجزي. چرته یو صحابي چغه کړه، سعد رضی الله تعالی عنہ چغه کړه، اليوم يوم الملحمة، اليوم يوم الملحمة. نند بدلی رزدا، نند غخو رزدا. چاچی زمن سر ظلمنا کڑی دی، زمن مرگری شہیدان کڑی دی، پمن گٹی ورولی دی، زمن نبیز جڑولے دے. منگے بیکور کڑیو، منگے د بیت اللہ نشڑلیو. نن بعد آغی غخی غخی پرتیوی. اليوم یوم الملحمہ، اليوم یوم الملحمہ. دا سات د خپلی قبیلی سردار دے اور د پلاس کی د سردار جنڈا دا. رسول اللہ چی واوری دلوی ساد و ساد دل تراشا. داسی دی ولیوی زخود دنیا دا بادشاہانو غندی بادشاہ نیم، چی زد خپل زان د بدل د پارا روانیم، ناز اللہ د پارا روانیما. مخپل سان سر ظلمنا کڑی شی، ظالمان معاف کڑی دی. داسی مو آیا چی الیوم یوم الملحمہ، الیوم یوم الملحمہ. دا خود دنیا دا بادشاہانو دستور وی چی آغی بدلونا اخلی، خپل تپوسونا کئی. من خدا اللہ دا دین او دا اللہ دا کتاب نو کرانیو، من طولی معاملی خپل اللہ تپری خودی دی. اگر دا دنیا بادشاہانی چی بلقیسوی ان الملوک اذا دخلوا قریتا افسدوها وجعلوا اعزت اہلیها ازلا. دا خو محمد الرسول اللہ دزلونو بادشاہ دے، دا خو بیزت لا عزت ورکولو لراغلے دے، دا خو فساد ختمولو لراغلے دے. مو آیا چی الیوم یوم الملحمہ، الیوم یوم الملحمہ. اے داسی وایا، داسی وایا الیوم یوم المرحمہ، الیوم یوم المرحمہ. اے زمارورا لگ بگوش ہوش واورا، نن چی تا د چا سر بدیدا، نن چی ستا د چا سر خفگان دے. اغب تا سر دمر ظلم کڑی لکا چی د مکی خلقو د محمد الرسول اللہ سر کڑے ہو. ناجینا اخو انتہا و اخو حدو دمر زیاتے خطا سر چالا ندے کڑے سچی د نبی علیہ السلام سر شیدی. لیکن رسول اللہ فرمائی مالا دا چغا خن لگی چی تاسو آئے الیوم یوم الملحمہ. زبدل ناخلم ززان د بدل د پارن روانی گم مکیتا. زما بل نیت دے، بل غرض دے، بل مقصد دے. تاسو دا سوائے الیوم یوم المرحمہ، الیوم یوم المرحمہ. نندا آمی مہربانے او در رحم رزدہ،
نن رحمت للعالمین را روان دے پردو سرا ظالمانو سرا د خیګړی په جذبه را روان دے چاچی د کور بی کور کړو داغه د کور د حفاظت د پار را روان دے چاچی داغه سره ظلمونه کړی دي اغیلا معفل را روان دے لا تسریب علیکم اليوم ویل را روان دے زکه چې دا خود زړونو بادشاہ دے دا د خوري زمکی حکمران نه دے بی ابي و امي ناطق في لفظه ثمن تباع به القلوب وتشترى نو دا دو ټکی دی امام الانبیاء په سیرت کی چاته بم ملاو نشي یو بزدلی بل اشتعال خپ نرتوب مسئلہ بیانوائے خو مشتعل کی گئے ما خپلی دشمنے پخپل ما پالے خپل بدل پخپل ما اخلے دو قرآن کریم مخیتا خپلی دوست دشمنے ما پالے اللہ دا کتاب بیان دا اللہ دا پارا پا انصاف دا اللہ پا خوخا دا رسول اللہ پا طریقہ کوئے بعضی خلقو دی ٹوپک جوڑ کے ہمیں بدی شی کرنا تو گورا ار آیت بورتا کے تاؤ دستا ٹوپک نہ دے ستا دا دشمنے دا پاللو کتاب نہ دا دا اللہ کتاب دا با دا اللہ پو خوخوائے نہ اشتعال و نہ بزدلی اے رونو دا دو صفتنا خپل کے مرگری اکثر گیلا کئی دا ذلہ مردان ماشاءاللہ خکار روان دے وی کمزوری دا کمزوری دا کمزوری نا دیر خروان دے الحمدللہ خو مزید پکار دے اللہم زد فزد اغید پارا آغا ناج آغا اصول آغا قوانین آغا ضابطی خپلولو تحاجت دے کم چی دے یو داعی دا پارا لازمی بھی کم چی دے یو داعی دا پارا اس کا وقت ہوئے دا رجل مومن صفات میں درتوے اور تقریر میں درتوے چی اغسن آشنا بیان کرے دے پس طریقے کرے خو چلو بھئی کہ موقع بیا بوائی وقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم